دا د ملالۍ میوندۍ ارامګاه ده. کله چې په 1880 زیږدیز کال کې د غازي محمد ایوب خان لښکرو او د انګریزانو ترمنځ د کندهار په میوند کې جګړې زور واخیستی، هممهاله افغان مجاهدین د ډېرې ګرمۍ او تندې څخه کمزوري او نږدې وه چې ماته یې خوړلې وای. په دې نازک حالاتو کې یوې افغانې پیغلې چې ملاله نومېده او افغان مجاهدینو ته یې اوبه او خوراک چمتو کول، دلته د کمزورۍ حالات درک کړ چې افغان بیرغ یې پورته او په لوړ غږ یې دا ټپه افغان مجاهدینو ته ډالۍ کړه: که په میوند کې شهید نشوې، خدای ګلالی بې ننګۍ ته دې ساتینه. دې حالاتو د مجاهدینو ډله لا قوي او په جذبه راوستل چې په دې سره د زورورې جګړې وروسته افغان مجاهدینو بری یووړی. دا چې د طالبانو د حکومت په بیا راتګ سره د هیواد له ګوټ ګوټ څخه د امنیت راپورونه ورکول کیږي، ډیری سیلانیان د دا ډول تاریخي لیدونو څخه خوښي څرګندوي او نور هڅوي ترڅو هغه تاریخي مشرانو په اړه واوري چې تاریخ کې نومونه په زرینو کرښو لیکدي او د میړانې کیسې یې لا ژوندۍ دي. دا هغه ملالۍ ده کوم چې د انګریزیانو سره په د مجاهدینو سره په کمربند کې په شهادت رسېدلې ده. نو دا هغه مشهوره ټپه کې تاسو ته یاده ده چې ټوله نړۍ د دغه ټپې د لارې څخه ټوله نړۍ د دې تاریخ ورته معلوم دی. نو دا سیمه چې ده دا ټوله د ملالۍ میوندۍ په نامه سره یادېږي. نو دغه قبر چې دی دا د ملالۍ میوندۍ دی، دغه ځای ته په شهادت رسېدلی ده. دوهمې نړیوالې جګړې د انګریزانو په وړاندې د ځوانانو تر څنګ ودرېدله او ځوانانو ته یې روحیه ورکړله تر څو د یرغلګرو په وړاندې باندې مقاومت وکړي او خپله خاوره ځینې ازاده کړي. او دلته بیا هغه 700 شهیدان دفن دي چې په 1880 زیږدیز کال کې د انګریزي لښکرو سره په مخامخ جګړه کې شهیدان او همدلته خاورو ته وسپارل شول. د همدې هدیرې په څنډه کې د محمد ګل خان مومند لخوا د همدې جګړې د شهیدانو د یاد څلی هم جوړ شوی دی. او دلته دا دښته د هغه مهال ده چې افغان جنګیالیو پکې د انګریزانو سره مخامخ جګړه پیل کړل. د یادونې وړ ده چې په دې جګړه کې نږدې 1400 انګریزان وژل سوي او ځینې نور بیا په تېښته بریالي سوي دي. څرنګه چې تاسو د میوند د شهیدانو په منځ کې یو څلی ولیدئ، دا د وخت د کندهار والي یا رئیس تنظیمه محمد ګل خان په امر او هدایت باندې دا څلی رغول سوی دی چې کلونه وړاندې تاریخ لري. د زیرک ټي وي چینل سبسکرایب، ملګرو سره شیر او خوښ کړئ. نقیب الله اسحاق، زیرک ټي وي، کندهار.